ولی هرگز قابل قبول شهروندان افغانستانی نیست که افغانستان خانه امن برای تروریست‌ها باشد. قبل أن ينقضي العام الأول من انسحاب القوات الأمريكية وأخلاء قواعدها ومراكزها في أفغانستان نهاية أغسطس من العام الماضي واستيلاء جماعة طالبان على السلطة، نجحت الولايات المتحدة في تنفيذ غارة جوية في كابول في الساعات الأولى من فجر الأحد الماضي، قتلت زعيم تنظيم القاعدة أيمن الظواهري. وجود الظواهر في أفغانستان وخاصة في كابول وفي الحي الدبلوماسي وضع طالبان في موقف محرج أمام الرأي العالمي، خاصة أن الجماعة تعهدت وفق اتفاق الدوحة بقطع علاقاتها مع القاعدة وعدم مساعدتها بأي شكل من الأشكال. كذلك أحرج وجود الظواهر في أفغانستان طالبان أمام الشعب الأفغاني الذي بدوره يطالب الجماعة بالنأي بنفسها عن الجماعات المتشددة ومن بينها القاعدة. كاميرا أخبار الآن تجولت في العاصمة الأفغانية كابول والتقت العديد من المواطنين الأفغان الذين عبروا عن استيائهم من وجود الظواهر وعناصر تنظيم القاعدة على أراضيهم، ومن بينهم مواطن أكد أن الشعب الأفغاني يقبل أن يكون بلا مأوى بلا نوم وبلا طعام، لكن الأفغان لا يريدون أن تكون أفغانستان بيتا آمنا للإرهابيين. أولا مردم أفغانستان غرسنگی تشنگی بی خوابی بی خانگی همه اینا را قبول دارن، ولی قبول هیچ شهروند افغانستانی نیست که افغانستان خانه امن برای توریست ها شود. خصوص از خبر امروز خبر دردناکی بود برای همه شهروندان افغانستانی. افغانستان یک خانه امن برای تروریست ها شود و ما جدا این عمل شدیدا تقویم میکنیم و خواست ما خواهش ما شما بعد از تحولات همه ماجرا را در جریان هستین که مردم افغانستان با چی مشکلات های روبرو هستند و این همه مشکلات ها را گرسنگی را همه را قبول میکنن، ولی هرگز قابل قبولی شهروندان افغانستانی نیست که افغانستان خانه امن برای تروریست ها باشند. وأضاف أنه من الواضح أن أفغانستان تحولت إلى ملجأ آمن للإرهابيين، مشيرا إلى أن السؤال الآن في كل قلب أفغاني هو لماذا لم يقتل الظواهري في باكستان ولماذا قتل في أفغانستان تحديدا؟ خب ای واضح است، ای واضح مشخص است که پیامی از ای است که افغانستان به خانه امن برای تروریست ها شناخته شود و پاکستانی که از طرف آمریکا اونا حمایه مالی، حمایه جانی، هر گونه حمایتی که است می شود. چرا؟ سوالی که در دل هر شهروند افغانستانی هنوز ای داغ زنده است که چرا ای تروریست در پاکستان کشته نمی شود، می آید در افغانستان کشته می شود. و این پیامش مشخص است، پیامش واضح است که پیامی از این همی است که حکومتی که هنوز به رسمیت شناخته نشده اینا چطور ممکن است خاک افغانستان را برای تروریست ها امن بسازند. وأكد مواطن آخر أن وجود أمثال الظواهر في أفغانستان أمر خطير ومحزن، محذرا من أن تصبح بلاده مأوى للإرهابيين الذين تسببوا في القتل والدمار. زمنګه خدا خو ډیر خطرناک خبر دی چې موږ اوس ته خبر شلو، ځکه چې داسې خلک داسې اشخاص چې په افغانستان کې پیدا کیږي دا خو ډیر خطرناک بلل کیږي، ځکه چې دا داسې یو ډله ده چې هغه ضرر رسوونکي دي. نو په دې باندې چې دا کار شوی دی بهترین کار شوی دی، هر هغه خلک چې د افغانستان په مشکلاتو باندې او مشکلات جوړوي او ستونزې جوړوي هغه چې د منځه یوړل شي ډېر ښه دي. خو بعدیګر د افغانستان خلک چې کوم دي، افغانستان خلک ډېر تیت دي، ډېر ځپل شوي دي، ډېر یعنی خپل کورونو کې مشکلات لري، نور خو هیوادوال خو څه کوي چې سره لرې دي او ښارونو کې ژوند دی. خپله میډیکل ریپ یم، یو کمپنۍ کې کار کوم، ولیکن په یو چک پین کې راوګرځولو ما ته وایي ته یو پښتون هم یو بیا دې پینټ شرټ اچولی دی یعنی پتلون دې اچولی دی. نو دا ډیر افسوس خبره ده چې په یو میډیکل ریپ کې یا په یو څه شي شناخت پیژندلو کې ډیر مشکل دی لري کنه. وأوضح المواطن الأفغاني أن جماعة طالبان التي تسيطر على حكم البلاد لديها خططها الخاصة، بينما لا يعلم الشعب الأفغاني أي شيء عن مخططات الجماعة. ويضيف المواطن الأفغاني أن الواقع الحالي في بلاده يختلف تماما عن ما يشاع خاصة من ناحية الأمن والأمان،
ويتهم طالبان بإخفاء الحقائق عن الشعب وتجديد الرقابة على الإعلام، مشيراً إلى أن قادة طالبان يخفون الكثير من الأشياء عن وسائل الإعلام ويفرضون قواعدهم وقيودهم على الشعب الأفغاني، ويحرصون أن يظل ما يجري داخل أفغانستان بعيداً عن أعين العالم. داخو ددي ما خپل هغه اهداف دي پکې او خپل هغه خپل نظرونه دي پکې او کوم پلان بلري، ځکه چې د افغانستان ملت تر اوسه پورې ناخبره ده چې دوی څه کوي او څه روان کړي دي او څه شي کوي، ځکه چې یو پلان پلی کېږي نه رسنۍ خبرېږي او نه هغه کېږي. تر اوسه پورې دا خلک وایي چې طالبان راغلي غله ورک شوي دي، ولیکن زه وایم چې غله ورک شوي نه دي، صرف د رسنۍ خوله یې بنده کړې ده، د خلکو خوله یې بندې کړې. که ته یو نقاط بیونی سے کہ دیش آگئی مشکل در تجوڑ کی نو پدی اساس باندے ہر چاہتا باید بیان ازادی ور کی دا آگئی خبر واور دل شی. ومن المؤكد أن مقتل ظواهري في قلب العاصمة كابول أثار غضب وقلق الشعب الأفغاني الذي لا يريد أن تصبح بلاده مأوى لقادة وعناصر الجماعات الإرهابية، مما جعل من أفغانستان مسرحاً للمعارك ويهدد أمن المواطنين الذين يحلمون بحياة هادئة بعيداً عن صوت طلقات النيران.